صحابی چاہتا ہو صحابی اغا چاہتا ہوئی کہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرے دا اسلام پر حالت کے ملاقات کری اور بیان دا اسلام پر حالت کے وفات شوی ہو کدے یو سڑی دا نبی علیہ السلام سر دا سے وقت کے ملاقات شوی چی دے کافر دے دتا صحابی نوی لکھے گی کہ دا حضور پاک سر ملاقات دا اسلام پر حالت کی شوی دی مسلمانی برابر خبر دا کہ لیدلی وی او کی نہیں لیدلی بعض صحابہ پستر گناہ بیناو حضور پاک سر ملاقات شوی دی خو لیدلی ندے او بیا وفاتم دا اسلام پر حالت کی شوی دتا صحابی ہوئی صحابہ کرام دا حضور پاک مبارک پر زمانہ کی دوڑلے یو تے مہاجرین بے بلتے انسوار ہوئے کم خلقو چی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سارا مدینہ شریفے تا ہجرت کرے دے یا دا نور علاقون راغلی دے و مدینہ شریفے تا ہجرت کرے اغیتا مہاجرین ہوئے او کم خلق چی دا مدینی شریفی اسیدون کے خلقو او دا بہر نا چی کم خلق راغلی دی مہاجرین داغی نصرت کردے داغی مدد کردے داغی مرست کردے اغی تبیا انصار وی لکھے گی او قرآن شریف کے خدای پاک دا دوال و دل و مستقل ذکر کردے نو دا صحابہ و خدای دلوی تعداد دے اوزن تنن دا یو صحابی نم او دا آغا متعلق حالات ذکر کون چی آغا دیر زیاد مشہور دو خصوصا زمون پر دی علماء طالبانو کے دیر مشہور دے او دیر زیاد پا غربت پا حالت کے او پا فقر پا حالت کے دا نبی علیہ السلام رست کردے دا او دا حضور پاک دا احادیث لوی خدمت کردے چیغت زمون خلق بلکہ دا زمون خلق نا دا غل لقب دا نبی علیہ السلام مبارک پا زمانہ کے ابو حریرہ رضی اللہ تعالی دا نبی علیہ السلام 15 او 300 او سلور او یا احادیث دا حضور پاک نوری دلی دی زانے پہ کردی امت تے رسول دی دا غدی چی کم امت تے رسید دی ممکن دا دینا نورم دیر احادیث دا تیادو امت تا بنی رسید لی یا دا دینا دیر احادیث دا صحابہ و تا تابعین و تا رسول دی منتا ندی را رسید لی و دا اغا حادیث دی کہ دا منتا دا دی مبارک صحابی دا خلی مبارکنا دا الاکبارو بس تاسولی دا غریب بیمار دی غریب پا مختلف طریقوں او واسطوں باندے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نزلتا منترا رسید لی دا دخپل نم ابو حریرہ نو پنم کی اختلاف شتا خراجح قول دا دا دخپل یو قول دے وکان اسمی فی الجاہلیت عبد الشمس وی پا جاہلیت کی زمانم عبد الشمس جاہلیت کے خلق مشرکان و شرکون بے کو نو خلقو با شازان لعبد الشمس نو کی خود دانور مرائی و دانور بندہ او دانور غلام عبد الشمس او دانور عبادت کون چا بدانتا بلنم کی خود چا بل شریعت نم بنو نو دا اسلام نمخ کی دا کفر او دا شرک پا زمانہ کی چا درکم نمو عبد الشمس دانور غلام دانور عبادت کون کے دانور مرائی مثلا وی فسمیت فی الاسلام بعبد الرحمن ابن صخر وی پہ اسلام کی راتبیا نبی علیہ السلام یونم خود دی عبد الرحمن پا دی نمونو کم لگی اختلاف شتا خدا را دخپل قول دی چه منترا رسید لی عبد الرحمن او دا پلار نم صخر او دا مور نم امیمه دی
د یمن د علاقې سره تعلق لري، یمن کې، او په یمن کې یو قبیله د دوس ورته وایي، نو د هغې قبیلې سره د تعلق وی د ابو هریره راته ولې وایي. په عربۍ کې اب پلار ته م وایي او صاحب ته م وایي، ملګري ته وایي، او هریره پیشونګلی ته وایي. هرن یا هرتون په عربۍ کې پیشو ته وایي، او هریره معنا پیشونګلی. نو ابو هریره معنا پیشونګلی والا، د پیشونګلی خاون، پیشونګلی والا، د پیشونګلی ملګری. وی دا ولې؟ نو دوه وجې دي نو. وی زه په خپل قوم کې ما به ګډې چیلې سرولې، نو ما یو پیشو ساتلې وه، نو د ورځې به مې ځان سره ګرځوله، او کله به مې په لستونې کې ځان سره د عربو د قبایلو خلکو دا لستونې به ډېر کولو په لستونې کې به مې ښودې وه، او د شپې به مې راواغېسته، نو په ونه کې به مې کېنوله، دې سره به لوبې م کولې او ځان مې ورسره مشغول ساته. نو د قوم خلکو ما ته دا لقب راکړه ابو هریره چې پیشونګلی والا. لکه اوس هم چې څوک سپي ساتي خلک وایي هلکه هغه سپو والا، څوک چرګان ساتي خلک وایي چرګان والا، څوک اسپه ساتي وایي هغه اسپو والا. نو یې ما ته خلکو پیشونګلی والا ابو هریره لقب راکړه. دیم روایت داسې دی چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مې هجرت وکړو، مدینې شریفې ته رالم، نو په مدینه شریفه کې هم زما د پیشو سره شوق او مینه وه. خلک څوک پیشوګان ساتي، څوک مارغان ساتي، نو ما سره بیا به هم پیشو وه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه لقب چې ما ته د قوم خلکو را کړی د هغه پیشونګلی د مینې د وجې نه برقرار وساته. وی حضور پاک راله هغه د جاهلیت نوم خو بدل که چې دا نوم دی غلط دی، خو هغه د ابو هریره پیشونګلی والا لقب یې راله برقرار وسات. نبی علیه السلام په خپله راته هم په دې لقب اواز وکړ، یا ابا هریره ای پیشونګلی والا. نو ممکن ده چې د خپل نوم مې بدل کړی وي، لکه څنګه چې د پلار نیکې ښودونکي نوم بدل شو، نو د ابو هریره نوم مې بدل کړی وي، خو چونکې حضور پاک دا نوم ما ته د خوشطبع او د مینې په لحاظ ووی، نو بس ما وی چې راشه حضور پاک په مینه ما ته کوم لفظ او کوم نوم استعمال کو نوم دا مال ټیک دی. نو هغه لقب د ابو هریره مې ځان له برقرار وسات. خو د جاهلیت نوم چې کوم عبدالشمس و هغه راله بدل کړ. رومو د دې نه یو مسله راووته، ادا چې که یو انسان مثلا یو حیوان ساتي او د ده هغې حیوان ته نسبت کیږي، نو خیر نه، لکه خو یاره په غلط نه، د هغه د رسوا کولو دپاره نه. لکه یو سړی یو اس ساتي او خلک وایي مړه غاسونو والا، او دې پې نه خفه کېږي، پې خوشحالېږي، نو دا خیر دی، دا څه بده نه ده. او که یو سړي ته داسې لقب وی چې پې خفه کېږي، لکه یو سړی سپي ساتي ته وایي هغه سپو والا، او پې خفه کېږي، نو بیا به ورته دا لفظ نه وایي. په دې لفظ ابو هریره خفه شوی نه دی، ته خوشحاله شوی. نو که یو سړی یو کاریګري یا حیوانات ساتي او ته هغې ته ورته نسبت کوي پلانکي قصب والا یا پلانکی پې نه خفه کېږي، دا خیر. دویم ته یو مسله دا راووته چې د جاهلیت د زمانې خراب نوم که چا څوک پې مشهور یا پلار دي کولی ښې به بدلی، لکه د ده نوم عبدالشمس نور والا، د نور عبادت کوونکی، نو دا خو خراب نوم دی، د شرک نوم دی، دا به بدلی. نبی علیہ السلام وی نه، ته خو د نور مرایې نه، ته خو عبدالرحمن د رحمان مرایې، ته خو د نور دغه نه عبادت کوونکی، ته خو د رحمان عبادت کوونکی، نو هغه نوم یې والا بدل که، ښکلي نوم یې والا کېښه. نو اوسم مسلمان ته به خراب نوم ناخلی، او که چا ځان له خراب نوم یې ښودي، د ګناه نوم یې ښودي، نو که څوک پې پیښ شو نو فورا دې وله بدل کړي، دا نوم بدلول پکار دی. د دې اسلام څنګه شو؟ د ده د قبیلې یو سړی و، طفیل یې نوم و، طفیل ابن عمر دوسي، هغه د قوم سردار و، مکې مکرمې ته تللی. نو چې مکې ته لاړ، د هغه زمانه وه چې حضور پاک مبارک په مکه مکرمه کې، نو د نبي علیه السلام خلاف د مکې خلکو پراپیګنډې شروع کړی. نو د بار نه چې به کم خلک رالل، نو د مکې خلکو به کوشش کو چې دوی د نبي علیه السلام سره ملاقات ونه شي،
او دا هغه خبرې وونري. ولې هسې نه که د نبي علیه السلام سره ملاقات وشو خبرې اوري مسلمانان بشي. نو دا طفیل ابن عمر دی وی چې زه مکې ته رالم، دی خو چونکې د یمن د قبیلې سردار و، د مکې سرداران ویسې نه دی مسلمان نشي، ټول قوم به مسلمان شي. نو دی یې کېنو وی طفیله زمونږ په کلي کې یو سړی پیدا شوی او د پلار او د زوی او د ښځې او د خاوند په منځ کې لوی دشمنۍ جوړې کړي او نوې عقیده خورئ او لوی جادوګر دی. ولې پام کوه هغه سره کښېننې او هسې نه د هغه خبرې دومره کلک جادوګر دی که د هغه خبره عوام ستا غوږ له راوړه نو ستا به ځان سره ملګري او لویه دشمنۍ کې به دې واچوي. نو دی وایي چې هغې راته دا خبرې وکړه نو ما په غوږ کې مالوچ ومانډل چې هسې نه په لاره ځم او په تیر کې چې ته د دې هلک دا خبرې مې غوږ لا واورم او د ملګری نه شم. وی ما ته وښو چې دغه هلک دی. وی یو ځل د بیت الله خوا کې روان او حضور پاک مبارک د بیت الله خوا کې مونځ کوه. وی ما وی چې ته خو د یو قوم سردار یې د یمن، ته قمقل نه هوښیار او زما نه قابل شاعر هم بل څوک نشته او زما نه په خبرو کې ماهر هم بل څوک نشته او د قوم جرګې کوم صلح روغې کوم نو زه په غوږونو کې مالوچ مندم، ما څوک خطا کولی شي. راشه ته دې هلک دا خبرې واوره چې دا دې څه وایي، ما څوک نشي خطا کولی. ویه مالوچ مې خوا غورځوه. وی نبی علیہ السلام مونځ کو او مونځ کې قرات په زوره کو د بیت الله په خوا کې. نو ما هغه خبرې واورېدې. وی چې مې واورېدې نو یې خوند یې راکړ چې نبی علیہ السلام د مانځه نه اوزګار کړم رالم ورسره کېناستم. نو ما ته یو څو تپوسونه وکړل او بیا نبی علیہ السلام مبارک د قرآن شریف د یو څو آیتونو تلاوت راته وکړ. وی ټوله قصه مې ورته وکړه. وی ما وی چې دې خلکو خو د دې حق د اورېدو نه منې کوله. وی قسم دی چې حضور پاک تلاوت کو زما زړه کې لارې جوړېدې، زما زړه په بل طرف روان شو او چې کېناستم قرآن مې واورېد. وی مې چې دې خلکو خو ته د حق نه منې کولی دا څه دي؟ وی بس فورا نبی علیہ السلام په لاس بیعت وکړو، خدای پاک اسلام ورنصیب کړ چې دی مسلمان شو. حضور پاک لومبۍ زمانه او سخته ورو نو ده ته وی دته خپل وطن ته لاړ شه او هلته د اسلام دعوت چلوه او چې کله موږ مضبوط شو نو بیا به راځي. نو دی لاړ خپل وطن نو خپل پلار له دعوت ورکړه، هغه انکار وکړ. زوی له نورو قوم له رشته دارانو دوستانو له دعوت د اسلام ورکړه خو څوک یې ملګري نه شو، قوم ټول مخالف. نو دی واپس راغی مکې ته. نو حضور پاک سره میلاو شو. وی صاحبه زما قوم زما نشه واړوله او زما قوم زما مرسته نه کوي او ډېر خواري محنت پې کوم خو ملګرتیا مې نه کوي. نو زما قوم ته خیره وکړه چې خدای هلاک خدای برباد، نه مې زوی مني نه مې پلار مني نه مې رور مني نه تربور. حضور پاک مبارک مسکی شو. وی اللهم اهد دوسا وأت بهم. وی نه خیره نه کوم. وی خدایا د دې طفیل ابن عمر قوم ته چې دوس قبیله د هدایت ور نصیب کړي او خدای ته مال راولې. وی زه خپل وطن ته هدایت کوه الله به خیر خیرولې وکړم. نو دی واپس خپل وطن ته لاړ. نو چې واپس خپل وطن ته لاړ او بیا دعوت شروع کړ نو د حضور پاک دعا خدای قبوله کړه، ټول قوم یې خدای مسلمان کړ. د شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب په بهترین او ښکلي اواز سره د اسلامي واقعاتو او مختلفو بیانونو اوریدلو دپاره زموږ د یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او ملګرو سره هم شیر کړئ. نه د ابو هریره هم پکې دی مسلمان. نو بیا دا هغه وخت چې حضور پاک مبارک مدینه شریفې ته هجرت کړی او بیا په مدینه شریفه کې د نبی علیہ السلام سره زمانه هم تیره شوې وه. نو بیا دی اراده وکړه د نبی علیہ السلام د هجرت چې مونږ به لاړ شو او د حضور پاک مبارک خوا ته مدینه شریفې ته به هجرت وکړو، سفر به وکړو. نو اتیا کورنۍ چې یو پکې د ابو هریره کورنۍ هم وه. دې کې بعضې خلک لا مسلمانان نم دي خو اتیا کورنۍ چې کم مسلمانان دي هغه اتیا کورنۍ دي
هغوی ټول د یمن نه رالل مدینې شریفې ته او هجرت یې وکړو. نو دغه وخت چې دوی راورسېدل نو چا ورته وی چې نبي علیه السلام مبارک دی خو تللی دی خیبر ته او د خیبر غزا له تللی دی، نو دوی د مدینې په دې خیبر ته لاړل او د حضور پاک مبارک سره په خیبر کې ملو شو. نبی علیه السلام مبارک په ډېر زیات خوشحاله شو. یو پکې د ابو هریره. نو په بخاري شریف کې د یو حدیث دی، امام بخاري رحمت الله علیه راوړی. ابو هریره وایي مونږ چې د یمن نه راتلو نو ما وی چې خدایه دا نبی علیه السلام به زه څنګه ووینم او ته سره به زما کله ملاقات کېږي. نو ډېر په تشویش کې وم او ډېر په منډه را روان. نو یو غلام هم رانه په لاره وکړو، ګډوډ شو رانه. وی دقه دی چې حضور پاک مبارک له راورسېدم او په کومه شپه کې چې زه مدینې ته راورسېدم نو د هغه شپې صفت به یې کو، یا لیلة من طولها وعنائها على انها من دارة الكفر نجتي. عجیبه شپه ناشنا شپه ډېره اوږده. هغه پښتانه وایي چې کوم سړی او د غم شپه نه تېرېږي. نو د ده په زړه کې دا سودا وه چې زه به مدینې ته ورسېږم او که نه او حضور پاک به ووینم که نه. په دې سودا کې وې ډېره عجیبه شپه او ډېره اوږده شپه او ډېره مبارکه شپه. او ولې مبارکه شپه؟ ځکه مبارکه شپه چې ما لرې د کفر د وطن نه د اسلام وطن ته نجات را د کفر د ملک نه یمن نه راوستم او د حضور پاک د ښار د مدینې ښار ته دې راوستم، د هغې نه دې خلاصتم. نو چې دې سیګروت نبي علیه السلام مبارک سره کېناسته نو حضور پاک ورته وفرمایل او نو غلام ته روک شوی و، دا هم سودا او غلام خو قیمتي شوي. نو چې دې کېناست نو حضور پاک ورته وفرمایل، بخاري شریف کې راځي، وی ابو هریره غلام دی هغه دی راغی. دې کې غلام راښکاره شو. نو دې دومره د نبي علیه السلام په ملاقات خوشحاله و چې ده وی الله رسوله دا غلام د خدای پرې زما آزاد کړی دی، هو حر لله، دا الله په نوم ازاد. داسې عجیبه مبارک صحابي. بهر کې د نبي علیه السلام سره حساب او کوم چې په مدینه شریفه کې د صحابه د طالبانو چبوتره و مدرسه صفه چې ورته وایي په هغه صفه کې به اوسېدل. اگر چې خپل مور یې وه او خپل کور دې وایي د یو ښځې غلام و په خپل وطن کې، د هغې نوم بسرا بنت غزوان و. غلام دا چې نوکر و د هغه ښځې، عجیبه نوکري مې ووایي زه ډېر غریب وم. نو یې ما ته هغه ښځې اډر کړی و چې ته ما سره ګرځې نو څپلۍ به دې نه پخپو. باید سرداران اوس هم په دې خپلو غلامانو په دې نوکرانو ظلمونه کوي، څپلۍ به نه پخپو. او چې زه کله په اس باندې یا په اوښ سوریم نو خپې بلې خپې به ما سره واګي به دې نیولې ګرځې. وی زه د هغې ښځې نوکر وم. الله څه وکړل چې اسلام خدای ورنصیب کړه، هغه ښځه خدای له دې نکاح له راوسته او وی خدای زما په نکاح کې راکسته. دا د اسلام یو نعمت شو په زما. مور یې راله په هجرت نبي علیه السلام طرف ته وکړه، خو اسلام ته یې زړه نه کېده، په زوړ دین وه. ښځې بعضې داسې وي چې دا بچو خبره نه مني، که بچې ورته ډېرې د اسلام او دین خبرې کوي نو اثر پرې نه کوي، بلکې دا دی وی چې کور ته به لاړم او د نبي علیه السلام ذکر مې د مور مخکې وکړو نو مور به راګیر کړم او به یې وایي او حضور پاک وي د مور احترام به کوي او قدر به کوي او ډېر بدرت به یې راته وکړي. نو دوه روایته یو روایت کې داسې راځي وی چې په مسلم شریف دویم جلد کې د په فضایلو کې لیکلي وی یو ځل راغلم حضور پاک ته کېناستم نو ما ورته د الله رسوله زما مور دپاره ته دعا نه کې چې خدای پاک زما مور ته ایمان ور نصیب کی، زما د مور دپاره د اسلام دعا وکړه. نو نبی علیہ السلام مبارک لاس اوچت کړ وی یا الله د ابو هریره مور مسلمانه کړي. وی چې کور ته لاړم نو زما مور لمبلي جامې بدلې کړې او لمبلي او جامې اغوستې او لوپټۍ په سر وړله. وی چې زه څنګه ور دننه شم وی ما ته وی چې ابو هریره رانږدې شه. وی ورنږدې شم وی ما ته د اسلام کلمه ووایه. وی ما ورته چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. وی هغه کلمې وی خدای مسلمانه کړه. او یې رالم حضور پاک ته مې الوی چې صاحب زما مور خدای مسلمانه کړه ستا په دعا.
او په طبقات ابن سعد کې دوی مواقع لیکلي هم دې سره مناسب ده دې سره ضد نه ده وی یو ځل مور راته غوسه وه نو وی زه د کوره راووتم او مور راپسې راووته وی نبي علیه السلام له راغلی وی مې چې صاحب زما مور ته دعا وکړه د الله رسوله زما مور مار وخت په اسلام ټکې دعا ورته وکړه وی نبی علیہ السلام لاس اوچت کړ چې یا الله د ابو هریره مسلمانه کې نو وی چې ما شاته وکتل مور مې را روان مې چې صاحب دقه دې راپسې راغله خو چې جومات ته رادننه شو نو کلمې شهادت وی خدای مسلمانه کړه نو علما د دواړو منځ کې تطبیق کوي ادا چې دا مسلمانه شوې ده د سره په کور کې ده خو بیا د ډېرې خوشحالۍ نه دې ته مخکې راغلی دی امور ورپسې راغلی ده چې حضور پاک په مخکې دا کلمه شهادت وایي او د نبی علیه السلام دغه دعا د قبولیت پته نبی علیه السلام ته ورسېږي نو مور یې مسلمانه شوه د نبی علیه السلام مبارک په دعا باندې دومره مبارک صحابي دی د نبی علیه السلام نه یو وخت جدا شوی نه دی که نبی علیه السلام به په سفر ته دی به ورسره او که حضور پاک به مدینه شریفه کې دی به ورسره تر دې حده پورې چې د نبی علیه السلام د وفات نه مخپس دی یو خپله واقع ذکر کوي یو ځل چا ورته ډوډۍ کېښوده د سره یو رومال و هغه رومال درې دا کتان ورته وایي مونږ ورته سنډ وایي د سنډو نه جوړې ډېر قیمتي کپړه ده کتان د کتان رومال ورسره په لاس کې نو ده پې پوزه پاکوله نو چې داسې سوچ یې ورته راغی نو هغه یې په ځای کېښود او یې واهوه ابو هریره په داسې قیمتي رومال کې پوزه پاکوي په جلا شو نو چې ورته وی ولې جاړې وی قسم دی یو حالت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم را یاد شو وی زه به اوږې پروت وم د حضور پاک د منبر مبارک او د نبی علیه السلام د کوټې مبارکې په منځ کې اوږې بېهوشه به پروت و نو یې خلک به رالل زما دې سر له به لتې ورکولې اوس هم چې څوک لیوني چې دا خلک شاټونه ورکوي وی خلکو به وی چې ابو هریره لیونی دی وی زما د قسم په خدای کې زه به لیونی نه وی د لوږې له لاسه و بېهوشه پروت و داسې وخت ما تېر شوی وی یو ځل ډېر زیات اوږې و د څو ورځو اوږې و او په دې خېټه مې ځان له کاڼي تړلي د درد د وجې نو د جومات نه چې به کومه غټه لار باندې خلک کورونو ته تلل وی په هغه لار کې کېناستم وی په دې خیال کېناستم که د چا را باندې رحم راشي او پورته مې بوځي او ډوډۍ راکړي صحابو خو به سوال نه کو سوال به ګناه ګڼل او سوال دې هم ګورې حرام ګناه ده وی په لویه لار کېناستم دې کې حضرت ابوبکر صدیق راغی وی ما ته د یو آیت تپوس وکړ چې په دې آیت مې پیکا وی ما له هغه آیت راته وی زما مطلب دا و چې دی به ما ته متوجه شي او زما د مخ ته او د شکل ته به وګوري نو ما به کیدی شي کور ته بوځي او ډوډۍ به راباندې وکړي وی هغه راباندې نیغ تېر شو پرو نه سات او بیا ابوبکر وی څه وکړل ماسینګ بوتلې وی دې کې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه را پیش شو وی د هغه نه مې هم دا یو آیت تپوس وکړ وی قسم دی چې ما له راته خو ما چې دی به ما ته وګوري او زما د مخ ته به وګوره او شکل او د لوږې ته ما به کور ته بوځي وی هم تېر شو پروې ونه ساتله وی دې کې نبي کریم صلی الله علیه وسلم را وی چې ما ته وکتل وی ابو هریره وی مې چې ابو هریره وی الحق راځه ما پس را باندې پوه شو وی کور ته بوتلم چې کور ته څنګه بوتلم نو وی کور یې تپوس وکړ چې د خوراک څه شته وی بیبي ورته وی چې او یو جام پیسته فلان کې ستا دپاره په تحفه ډالۍ کې رالیږلې وی ما ته وی چې ابو هریره ورشه او د صفي چې څومره طالبان دي ټولو ته اواز کا وی ګیله مې پیدا شوه چې صاحب پوهږي سیمه خېټه مې درد کوي او دا د صفې خلک په ما راغواړه او بیا مې وی چې دا یو جام د ټولې صفې د خلکو دپاره څه شی دی زه بس خوش قسمت هغه دی چې وړومبې په لاس ورشو ټول غریبانان به وږي
دا یو چبوتره وه د جومات سره خوا کې د جومات نه مشرق طرف ته نو هغې کې یو سپر بره جوړ شوی ده څانګو نو وی چې دا شا د کجورو به کجورې وکړې نو صحابو به هغې یو غونچک پرې کولو بره به یې ویزان کړه نو صحابه چې به وږي شو نو چوکه به یې راواغېسته غونچک له به یې ټس ورکړ نو د هغې نه به دوه درې دانې راوغورځېدې هغې به یې خپله ګزاره کوله او د کجورو سیزن خو همیشه نه کلی کلی نه دغه زمانه کې ورشه واسطه وی ګیله مې پیدا شو مې چې خدایه صوفه کې خو 300 او یا 200 کسان موجود دي دا جام څه شی دی چې دا خو د پیغمبر علیه السلام د خبرې د منلو نه خو خلاصېد هغه به مې خامخا منله وی لاړم وی ما ورته ویل چې راشي نبي علیه السلام هم غواړم وی ټول لاړل کېناسته وی چې کېناستل ما ته وفرمایل چې ښي طرف نه شروع وی په دین پوی وما چې نبی علیہ السلام به ساقي زین تقسیمون کی بزیم ځکه په مې راغله او دام راته پته و چې کم سړی تقسیم کوي هغه آخر کې سکي نو مې چې دا قسم یې مخیر کېده پته نه لګي چې سبب پاتې شي او که نه بچي او قانون ولرونو دا دی چې یو سړی په چا یو شی تقسیموي د ښي طرف نه دی شروع او دا قانون دی چې د چا په لاس تقسیم کوي نه به مخکې شروع نه کوي او په آخر کې شروع کوي دا د دین مسله ده وی خیر جام مې غړومبي له ورک وی هغه وسکه او نبی علیہ السلام به آواز دا کوم چې په ماړه خېټه څکې مې ځاب وره چې خبره د مړې شو خو خدای دې پکې خیر واچي وی پاتې شو چې دویم لا ورکا وی دویم مسکل دا غنم پاتې شو دریم لا ورکا دریم لا مې و باس وی پېښو مې چې دا خو د نبی علیہ السلام مبارک معجزه ده او د الله لوی برکت دی وی پټولو مې هغه جام وګرځم وی چې مې وګرځم اخره کې نبی علیہ السلام پاتې شو او زه وی حضور پاک هغه جام راواغېستو په دې لاس کې دقسې مبارک کې کېناسته وی چې ابو هریره یو ته پاتې وي او زه پاتې مې چې او د الله رسوله وی ماله وسکه وی او مسکې شو وی ما وسکل وی چې ما وسکل وی اشرب وسکه وی بیا مې وسکل وی اشرب وسکه وی بیا مې وسکل وی اشرب وسکه وی ما ورته چې والله لا اجد له مسلکا قسم په خدای که وجود کې رک شته چې پکې ورواړو زه نشته کوم دی ورواړو وی ښه مال یې راکړه وی بیا مې حضور پاک مبارک له ورکړل نو چې څه پاتې وو نو هغې خلاص کړه نو یو هغه وخت و چې په موږ به لوږې تېرېدې نارې به تېرېدې دندې به هېڅ به نو او خلکو به مې سر له لتې ورکولې چې ابو هریره لیونی دی وی قسم په الله چې لیونی به نو اوږې به وی یا داسې وخت چې ما سره قیمتي رومال دی او زه په هغې پوزه شوم نو ویې جاړله او ډوډۍ ونه خوړه دا د حالت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څومره نږدې صحابي دی یو خبرې نه اندازه ولګوئ وی یو ځل نبی علیه السلام مبارک د جومات نه ووته وی چې ووته نو خلق صحابه پریشانه شو چې نبی هم ډېر وخت تېر کړ نو زمانه داسې وه چې دشمنان د حضور پاک ډېر ول وی د ټولو نه مخکې د ورپاسېده وی تلم یو باغ ته ور ورسېده لاره څنګه معلومه کړه چې نبی علیه السلام دې باغ ته تللی نو په مشکات جلد ثاني کې د نبی علیه السلام په دې معجزاتو کې او د حضور پاک په دې صفتونو کې یو روایت راوړی دی ادا سے دے کہ دا حضور پاک دا خولے مبارک نه به خوشبو دی او دا فلانکی دی نو دا حضور پاک هغه خوشبویي به صحابو ته پته وه چې دا هغه خوشبویي ده نو چې په کومه لار به نبي علیه السلام لاړو په هغه لار باندې به هغه خوشبو ترې خوره شوې وه نو چې کوم به نږدې صحابه هغې ته خو به دا خوشبو پته وه نو هغې به هغه پوزه راښکله په هغه خوشبویۍ پسې به تلل نو نبي علیه السلام به یې معلومه وی تلم یو باغ ته ورسېده وی چې باغ ته څنګه لاړم دومره را باندې تلوار ده او دومره په هیبت کې ما دا خو راته پته ولګېده چې حضور پاک مبارک په دې باغ کې دی دونه خو پته ولګېده چې ما د هغې باغ په دروازه نه پوهېدم چې دروازې په کوم طرف ته نو وی هغې کې یو لښتې و او هغې باندې به اوبه ورننوتې غټ سوري په هغه لښتې وي ورننه شو وی چې ورغلم د دواړو جهانو مبارک سردار په هغه باغ کې ناست وی چې ناست و وی ما ته راشه ابو هریره یو حدیث ترتویم یو خبره او لرشه زما صحابه ته ووایا ادا دی من شهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله دخل الجنه
هغه څوک چې د دې خبرې ګوی ورکوي چې الله یو دی او نبي علیه السلام د الله رسول دی دې به جنت ته ځي. وی واله زما دا سپلی واله دا دې نښه شوه او چې څوک مخې له درځي دا ورته وایه. ګوره حضور پاک د نښې دپاره والا خپلې سپلی ورکړه زما دا سپلی واله دا دې نښه شوه او چې څوک مخې له ځي درته وایه. دې کې چې مخې له راله حضرت عمر هم پریشانه دي چې حضور پاک هم ختلی راله مخې له راله چې راغی نو هغه خو پوه شو ابو هریره څه دي دا د حضور پاک پیزار څنګه تا سره لاس کې خیر دي ولې حضور پاک څه شو ما چې صاحب ما ته یو خبره کړې او دا پیزار یې راکړی نښې دپاره خبره همه ده د نښې دپاره یې دا پیزار راکړی چې څوک د له مخې راځي نو دا ورته وایه چې څوک کلمې شهادت وي دی به جنت ته ځي. وی عمر غوسه و ما له یو موکه راکړه زه ځمکې ته پرېوتم چې راځه مه وایې خلکو ته دا خبره واپس یې کړه. وی نبی علیہ السلام له بوتل نبی علیہ السلام مبارک ته ستا د خبرې مقصد جدا دی او خلک به دې ګورې غلط مقصدونه ستا د خبرې مقصد خو مثلا دا دی چې څوک کلمه شهادت وي جنت ته به ځي که ګناهګار نه دی او نیک دی نو بذات به نیک په نیک جنت ته ځي او که ګناهګار دی نو دوزخ کې به غوټې خوري خو بیا به موځي جنت ته به ځي. کلمه شهادت باندې مسلمان سړی مړ شو جنت ته به خامخا ځي خو جنت ته به یا نیک په نیغه دي چې نیک دی او که ګناهګار دی نو نیک په نیغه به نه دي سزا به ورته میلو شي پاک به شي په دوزخ کې د ګناه نه بیا به ځي او خلک به وچې ګنې بس راشه نیکو ته مجد نشته او د ګناه نه خلاصېدو ته مجد نشته بیا به څوک نیک عمل نه کوي. وی ښه ده بیا مه وایه چې خلک د غلط مقصد اخلي نو بیا دا عمره مه وایه مه ذکر کوه. ګوره دا د حضور پاک یو اهمه خبره خپل پیزار مبارک یې دله ورکړه او دې خلکو ته لېږوي خلکو ته زما دا پیغام ورسوي. دا اعتماد سړی په هر چا نه کوي دا په هغه چا کوي چې زړه ته ډېر نیت نږدې وي. دې په خپله فرمایي وی د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه مې دوه لوښي ډک کړي دي د احادیثو د علم حفظت من رسول الله صلی الله علیه وسلم وعاءین وی دوه لوښي مې ډک کړي اما احدهما فبسطته فیکم وی یو لوښی مې تاسو کې خور 5374 احادیث یو لوښی مې در کې خور کړه و اما الاخر دویم لوښی لو بسطته فیکم لقطع علی البلعوم وی که هغه دویم لوښی در کې خورومه وی یریږم چې مری به مې پرې شي. نو علماء دوه معنی بیانوي معنی پرې کېدل یا خدا دي چې هغه د توحید د الله د وجود د کائناتو نه مخکې سو د دې داسې خبرې دي چې هغه بیانولی نشم که بیانوم نو نشم بیانولی بعضې وخت کې سړي په لږ کې یو خبرې کولی نشي که کوي نو په دې زړه باندې هیبت راځي نشي بیانولی هلکه وي بس زړه مې چوي دا خبره نشم کولی داسې رازونه دي داسې اسرار دي چې نشم بیانولی که بیانوم نو هسې نه مړه نشم زړه نه راوځي. او نور علما وایي چې نه هغې کې د فتنې متعلق چې د پیغمبرانو کوم پیشنګویۍ دي هغه پیشنګویۍ ته مراد دي. وی ما ته دام پته ده چې نبی علیہ السلام ما ته وي د ما نه پس به زما ممبر پلان کې ناستي پلان کې به ناستي پلان کې به ناستي پلان کې بادشاه به رای ظالم وي پلان کې امیر به ظالمي پلان کې امیر به ظالمي وی که یو نوم درته اخلم ما ته حضور پاک وي دا راته پته ده نو که د هغې نومونه اوس اخلم چې دا ظالم یاد کړو دا ظالم اوس مې وجنې پرېږدي مې قطع علی البلعوم مری مې کټ کېږي. یو صحابي وی یو مجلس کې یو سړی په یو نوجوانه لکو نوجوانه لک او ظالم بادشاه نوجوان دی ظالم دی د یو علاقې گورنر دی وی په منبر ناسو تقریر یې کوو وی ابو هریره ما ته وی دې خوا راشه وی زما دې قسم په خدای وی چې حضور پاک ما ته کوم ظالمان حکمرانان خوړي دي نو داس هلک چې ناست وي داسې راته خوړي لکه چې ما ته په دې سترګو د حضور پاک هغه ضمانت رايه در راښکارېږي یو ټکی راته ښودلی یو لوښی مې در کې خور که بل نشم خورولی. بهر کې دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ابو هریره باندې لوی اعتماد او حضور پاک ته ډېر انتهایی نږدې و ډېر قریب و نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته. یو صحابي یو ځل راغی ابو هریره ناست یو سوائل ده یو سوالګر د دین سوالګر ابو هریره ته وایي وی چا تپوس کوي دا سړی څوک ناسته چې دا خلک ته تاو دی وی دا ابو هریره دی د پیغمبر علیه السلام صحابي دی ورغه کېناست د دین دا سوالګري مجیبه وی تا ابو هریره وی
وی دا د پیغمبر علیه السلام نه حدیث اورېدلی دی؟ وی ستا د الله په ذات قسمي ما ته د حضور پاک یو داسې حدیث ووایه چې تا ته مخ په مخ اورېدلی او داسې حدیث راته ووایه چې ستا او د حضور پاک په منځ کې بل څوک نو، ته هغه یوازې ناست وې. او داسې حدیث راته ووایه چې تا د پیغمبر علیه السلام نه یاد کړي دي وي او ځان دې پې خپې کړي وي. ګوره څونه قیدونه یې ولګول چې تا ته په خپله اورېدلي، ستا او د هغه په منځ کې بل څوک وي نه او یوازې دواړه ناست یې او تا ښه یاد کړي او ځان دې پې پرې کړي. چې دا خبره یې وکړه نو دې څه وایي؟ متوجه شو ورته. وی ښه، وی زما یې د الله په ذات قسم وی ما د حضور پاک مبارک نه پرې مخامخ کوټه کې یو حدیث اورېدل، ګوتې ورته ونیول او وی زما او د حضور پاک نه علاوه بل څوک نو، یو هغه یو زوم او وی ښه مې یاد کړی دی او ځان مې پې پې کړی دی او دې کې یو چغه واله بېهوشه شو. بېهوشه شو. هغه سوالګري ته خلق وی نیکبخته ست ناشنا مسله دې راوړه زمونږ استاد باندې څه چلو. بېهوشه شو، خلق وله تلي لاسونه مګل په هوش کې راغی. چې هوش کې راغی بیا وی زما دې د الله په ذات قسمي چې ما د حضور پاک مبارک نه په دقه مخامخ کوټه کې یو حدیث اورېدلی دی، زما او د هغه نه علاوه پکې بل هېڅ څوک نو او ما پې ښه ځان پې کړی دی او اورېدلی مې دی. بیا یو چغه کړه بېهوشه شو. بیا چې هوش کې راغی نو بیا دا خبره وکړه نو بیا بېهوشه شو. نو چې بیا هوش کې راغی نو بیا څه وایي؟ اے ملګري وی رانږدې شه، وی قسم مې د الله په ذات چې په دې مخامخ کوټه کې مې د حضور پاک نه په خپل اورېدلی، زه هغه یک په تنها ناست او مې پې اورېدلی مې دی، یاد کړی مې دی. او حدیث څه دی؟ دا دی چې د قیامت په ورځ به درې کسان الله به ځان ته را مخامخ کړي. یو کس به هغه څوک چې الله وله ډېر زیات مال ورکړي، نو الله به دې تپوس وکړي ما خو مال درکړی او الله را کړی دی، څه دې وکړل زما په مال کې؟ الله تا مال راکړو، ما پکې ډېر محنت وکړ، ډېر مې کړ او ما ستا په رضا کې خرج کړ. مدرسې او جوماتونه، پولونه او حجونه او عمرې او هر څه مې کړي، ستا په لار کې مې خرج کړې، کونډې ورنډې هر چا سره مددونه مې کړي دي، الله کړي مې دي. وی رب العالمین به وفرمایي کذبته، دروغ دی وی. وی فرشتې به ولاړي زرګونه دکه الله دربار کې خود فرشتې دي لکونه، وی ټولې فرشتې به مو وایي چې کذبته، دروغجنه دروغ دی وی. الله به فرمایي اے بنده بالکل دې مال خرچ کړی دی، ډېر دې خرچ کړی دی، خو زما د رضا دپاره نه لیقال انک جواد، دې دپاره چې خلک وایي د پلان کې ساخي دی، دې دپاره دی، ما دپاره نه چې الله خوشحاله شي، ریاکارۍ دپاره. او هغه نوم دې ګټلی څه دپاره چې دې خرچه وکړه، نوم دې وګټه، هغه ثواب دې دنیا کې حاصل کړی دی، دلته اسم نشته. وی الله به حکم وکړي فرشتو ته سپېمو کې ورته زنځیر واچوي، پړ مخې جهنم ته وغورځوي. دویم کس ته وایي دې خوا راشه، تا څه کړي دي؟ تا له خو ما پوهه درکړې ده، قرآن مې درکړی ده. یا الله ما به قرآن لوسته کړ، دروازې به مې هم لوسته، د شپې به مانځه کې هم تلاوت کوم، عمل به مې هم کو، اوږد اوږد رکعتونه منځونه به مې کول. وی الله به وفرمایي کذبته، دروغ دې وی. هغه لکونه کروڑونه فرشتې چې شاته وی ټولې به وي کذبته، دروغ دې وی. تا دې دپاره دا هر څه کول چې خلک وایي چې دا فلان کې ډېر خشته ښکلی قاري دی او ډېر خشته تلاوت دی او ډېر خشته اواز دی، دې له نه چې ما پې خوشحاله کړي او ما پې رضا کړي. فرشتو ته حکم وکړي سپېمو کې زنځیر واچوي، پړ مخې جهنم ته وغورځوي. دریم باغ سړی وي چې هغه مضبوط وجود الله ورکړي، تا له خو ما خسته وجود درکړو، طاقتور پویا څه دې کړي؟ الله ما خو ستا په لار کې شهادت ومونځ کړم، پلان کې جهاد له لاړم او شهید شم، نه مې دې کړی. کذبته، دروغ دی وی. فرشتې به وایي کذبته، دروغ دی وی. الله به وایي بالکل ته شهید شوې په پلان کې جهاد کې، خو ما د رضا دپاره نه چې زه راضي شم. دې له چې یقال فلان جریء، چې فلان کې ډېر بهادر دی، چې ستا د بهادرۍ شهرت وشي، دې دپاره دې شهادت کړی دی. سپېمو کې زنځیر واچوي جهنم ته وغورځوي. نبي ابو هریره وایي چې ما د خپل ښکلي محبوب نه اورېدلی دي چې اولئک الثلاث، دا لومبې درې کسان، لومبي هغه خلک دي چې جهنم به پې بل شي، جهنم ته به وغورځوي. خدای هم د ریاکارونو هغه عمل لږ ښه دی خو د الله د رضا دپاره،
عمل لږ ښه دی خو چې په دې نیت وکړو چې زموږ نه پې خپل پروردګار راضي شي او چې ډېر عمل سړی وکړي ډېر پیسې هم سړی خیرات کړي خو ریاکاري وي پکې د الله رضا پکې نه وي خلک وایي چې دا نیکي وکړه خلک وایي چې دا ثواب یې وګټه نو پیسه هم لاړه تکلیف دې هم برداشت کړه مشقت دې هم برداشت کړه او ورسه دې په اوبو باندې لو شو الله دې خپله رضا نصیبه کړي هر دا وایي چې خدای په چې څونه اعمال مونږ لږ کوو که ډېر کوو نو خدای په دې اعمالو ته زموږ نه راضي شي دا لویه خبره حضرت ابو هریره رضی الله عنه د نبی علیہ السلام د وفات نه پس د حضرت عمر په زمانه کې هغه ولېږه او د بحرین عامل یې مقرر عامل دا دی چې دا زکاتونه وشونه راغونډي امیرالمؤمنین ستا حکم دی لاړ بشم نو چې لاړ نو بلا مال د بحرین نه عشرونو زکاتونه راغونډ کړل دا شریعت مطابق چې فیصله واقع وکړو او حضرت عمر حضرت عمر فاروق په توی داسې کار وکړه ابو هریره دته مې د بحرین گورنر مقرر مزاح د بحرین گورنر شوی وی نه امیرالمؤمنین دا کار نه جوړ نه نه ته مې والی مقرر کړي گورنر وی نه جی دا کار نشم کولی وی ولې ته د یوسف علیه السلام نه غوره یوسف علیه السلام خو په خپله غوښتې د بادشاهي اجعلني على خزائن الارض انی حفیظ علیم بادشاہ ورته وایي تا نه وزیر جوړم ما له وزارت د خزانې راکړه یا د ځمکې د زراعت راکړه زه حفیظ پوه یم ما حفاظت کوونکی امانتګر یم کرپټ نه یم او په خبره پوهېږم امانتګر ما مقرر کړه نو یوسف علیه السلام غواړي په خپله او ته انکار کوې یې ورته زه وایي هغه یوسف پیغمبر و د پیغمبر زوی و او زه ابو هریره د بصره زوی یم د امیمه زوی یم دا ابو هریره د امیمه زوی یم زه د یوسف په شان نه مذاکر نشم کولی ولې نشي کولی څومره لوی عالم دی د پیغمبر علیه السلام دا حدیث وی دې نه یریږم چې یو مسله راته زه خو چې والي شم خلک به د مسلو تپوسونه کوي یریږم چې یو مسله به نه معلوم چې تا په ناپوهۍ غلط جواب ورنه کړم یریږم خلک به راله فیصله راوړي او ما ته پکې د شریعت حکم نه معلوم او غلطه فیصله ونه کړم نو خدای سره بس بیمار دی خلک یې راځي تپوس ته یو هم تپوس ته راځي بل هم تپوس ته راځي نو یو سړی ورته راغی ودرېد ورته وی ابو هریره وی ته خو د نبي علیه السلام محدث او د حضور پاک د حدیثو درسونه دي کړي دي نو زه د خدای نه سوال کوم چې خدای دې روغ کا دی ورته څه وی د آخرت په پوله ولاړ یم واپس مې دنیا ته ګرځې د آخرت په پوله ولاړ یم واپس مې دنیا ته ګرځې وی زما د خپل محبوب پیغمبر نه اورېدلي چې داسې زمانه به راشي چې خلک به سره زر نه خوښوي او مرګ به خوښوي خدای سره زر نه خو ماله مرګ راکړي او داسې زمانه به راشي چې خلک به رواني په مقبره او وی به چې افسوس د دې مړي په دې قبر کې زه خوښ وی نو څه به وه داسې د فتنې زمانه به قبر والا قبر خاون والا به هغې پسې بارمان کوي چې د ده په ځای زه په دې قبر کې ښخ وی نو څه ښه به وه پریشانونه خو به بچو ته ما واپس دنیا ته بوځې نو چې کله کم وخت کې مري نو په ژړا شو نو دې حالت ته مو جاړي صحابه هم راځي تپوسونه او دې هم جاړي نو د صحابه خو به عجیبه مرګ چې کله به مړه کېدل نو وصیتونه به یې کول یو به دا وصیت کو دې خلکو به ورته دا چې کوم به مړه کېدل دته به دې خلکو دا وصیتونه کول وصیت نه پیغام به ورته چې ته لږ ساعت پس پرې د حضور پاک سره ملاقات کېږي زما سلام برسه بل به وی ګورې د پیغمبر هم سره ملاقات به دې کېږي زما سلام برسه بل به وی د حضور پاک سره به ملاقات لږ ساعت پس کېږي زما سلام به نو ده به جاړه بلکل د ځان کدن وخت قریب دی چا ورته ولې جاړې لږ ساعت پس د خپل محبوب پیغمبر سره ملاقات کېږي او ته جاړې وی او ولې جاړې وی سفر ډېر اوږد دی او سامان کم دی یقینا په دې خبره سوچ وکړي که یو سړی سعودي ته لاړ شي یو 2 کاله پس به راشي که یو سړی دوبۍ ته لاړ شي یو 3 کاله پس به راشي که یو سړی لندن ته انګلینډ ته امریکې ته لاړ شي یو 4 کاله پس خو به راشي که لیکن چې یو سړی د مرګ په لار ورغی واپس ته راتل شته خبره وی سفر ډېر زیات اوږد دی او سامان ډېر کم دی
نو زه کله کله چې دا ټکې د ابو هریره رضی الله عنه راته رامخکې شي که نه نو دا وجود مې ورپېږي چې ابو هریره غوندې سړی وایي چې سامان کم دی نو زمونږ پکې څه حالت دی شپې د کور 3 ځایه تقسیم کړې په 3 ځایه شپه تقسیم کړې وه نو ده به 3 میسه د شپې به دی عبادت بیا به اوده شو نو ښځې ته به وی چې 3 میسه به ته عبادت کوې نو نوکر ته به وی غلام ته وی 3 میسه به ته عبادت کوې چې زمونږ په کور کې داسې ټیم تېر نه شي چې د ما په کور کې د الله عبادت وشي چې هر وخت زما په کور کې د الله عبادت وشي صدقه ډېر قیمتي شی دی زما ډېر قیمتي شی په دنیا کې هم خدای اجر ورکوي او په آخرت کې هم الله ورکوي په قبر کې هم خدای پاک دا صدقه به په تا باندې سورې کوي په قبر کې د الله د عذاب نه به دې بچ کوي خو اخلاص ډېر ضروري شی دی پټه صدقه ورکوي رسول الله مبارک فرمایي هغه صدقه چې په خلاص باندې کومه خرچه کې ما تنفق یمینو نو لا تعلم ګس لاس دې ته خبرېږي نه ګس لاس نه خبرېږي داسې صدقه ورکوه پټه صدقه ورکوي هېڅوک هم مه خبروه د ټولو نه بهترین مصرف جومات دی د ټولو نه بهترین مصرف صدقه ده او ورونو ګورې اوس هم ډېر خلک نار نه ور روان دي ګورې دا مه وایه اوس هم شته دا یو څو کاله مخکې کوړي نه را روانه مو کتلمه اوس مې هېر دی نو دې کوړي نه بار یو ډېران وایي داسې مشترک غوندې یو بوډا بابا وی داسې لاسونه د غریب رپېدل او په ډېران لګیا یې د هغې نه سره غونډی دا زړې ټوکړې موکړې او دا شیزونه را غونډی ما هغه ډېری ورته ویل مې تو دې کاله هغه مې رو بابا دلته راشي دا څه کې هغه داسې غریب دغه غوندې شو ویرېد مې نه بابا جي تپوس ته نه کوم دا څه کې وایي دا را غونډومه دا خرڅومه مې په دې څه کې وایي بچو له پې رزق روزي ګټل بچي راته نه بابا جي څه د دنیا کار نه کې وایي پاپړ خرڅومه مولوي صاحب په هغه نه خرڅېږي څوک نه بچی نار دی نو دا کار دا به څوک نو کم دی نو او ډیران باندې به څوک وګرځي موږ خو دې پوزه پټو او ډیران کې او تاسو نه سوالې چې په دې لاره ځئ دا ماشومان په دې ډیرانونو نه ګرځي دا ټوکړي وکړي نه غونډئ دا د خیر ودې را غونډئ دا د خیر او د چا قسم په خدای قسم راته خورم زه کله کله ناوخته راځم کله په دې موټر وی باندې راځم نو دا چې کوم انټرچینج دی او د دې نه کوزېږم یاره 11 بجې یو ورځ را روان وم 11 مې 12 بجې اسلام آباد ته تلم را روان وم هلته ماشومانو دا پورپوره کسري دا خرڅول دا شیزونه ماشومان بچي جینکې وړې دا خرڅوي د دې پلاران نشته د دې میندې نشته ولې نشته دا مجبوره دي غریبان ته به د شپې خپل بچی بار وباسې چې ورشه پاپړ خرڅ کا ته به خپله لور ماشومه د شپې وباسې موږ خو چې ماشومان نوسان وسري چې په بله کوټه کې چغه ووایي نو موږ له خوب نه راځي او دا ماشومان غریبانان په دا نیمه شپه کې په د انټرچینج نه بار ولاړي او دا څوک پولې خرڅوي او څوک بل شی دی سوال نه کوي زه وایم دا سوالګري نه دي سوال نه کوي او موټر ته رامخکې چې دا خرڅوم دا خرڅوم دا خرڅوم دا د خیر ودې نه دي نو دا د بدر ودې د دې ماشومانو درک نه لګي د دې د مور درک نه لګي د پلار درک نه لګي که لګېري یا به پلار ناجوړه پکړ کې په پالک پروتي یا به مور ناجوړه ورته پرته او موږ به څه وایو ماشومان دې سوال کوي ورکړه د خدای ظالمه 11 روپۍ ورکړه یو 20 روپۍ ورکړه هر څه چې کوي خدای پیسه ماشومان پیسه دا واړه دا نار دي غریبانان وګیریږي نن سبا خو چې یو بیمار یو زنانه خبرې رانه اوږدې شوې یو زنانه وی مولوي صاحب ویې ژړل ماته یو غوا مې ویوه یوه غوا ما به په خپله تلم او دې غواله به مې په پټو کې ګیا کوله په خپله خاوند مې نشته مړه دي ماشومان مې یتیمانان بچي دي ما به لګیا کوله په پټو کې مازدیګر به ووتم او ما به وله په پوله ګیا ریبله او دا غوا به مې سروله هغې نه پی مې غېښتل ماشومانو کار پې روان دقه یتیمانانو دقه غوا اړونه په سر کو زه به په خپله ګرځېدم سروله به مې وګیا به مې وله ریبله پی مې ته غېښتل چې ماشومانو کار پې کېږي یو راته ناجوړه شو لاړم ډاکټر له هغه دا ټېسټ او دا ټېسټ او دا مې ورته دي وایي که زه دومره غریب یم وایي او ښه مې ورته وایي بیا غوا مې خرڅه کړه دا غوا پیسې هم لاړې او ماشوم هم جوړ نه شو
ای ډاکټر خدای له به قیامت پر څه جواب ورکړي ای ډاکټر خدای سره به څه کوې قبر سره به څه کوې خپلو بچو له بنګله جوړه خپلو بچو له موټر او خپلو بچو له عیاشي کې او بل کونډه او یتیمانان بچي ظالمه غرب ته کړل څه خیرات یې نشي ورکولی او خپل زوی ته ویلي سلمان ته مې بچې ولې که یتیم کونډه نه دې پیس واخېستې یا دې پیسټونو کې پیسې واخېستې ګورې زه به خپه خدمت وکړه مولانا طالب نه به هم نه دي غریب نه به هم نه مسکین نه به هم نه بلکل به نه او تاسو ورپسې کوم معلومات یې اخلم نه دي مړه ډوډۍ به خدای درکوي ستا دا نوړی تېرېږي څنګه ستا بچو ته چې دا فروټ دې ماښام کېښودل او د دې ښځې دا غوا خرڅه کړه د دې یتیمانانو دا وینې دې تېرېږي څنګه د دې کونډې دا مال دې تېرېږي څنګه ای ظالمه ته د خدای نه نه یېرېږې نو زموږ دا علما لیکي چې د ټولو خلاصه د الله ذکر الا بذکر الله تطمئن القلوب خبردار اے بندگانو دا اللہ پا ذکر دا اللہ پا یاد دا پا ذلہ کی اطمینان پیدا کی تطمئن القلوب ذلہ کی سکون پیدا کی گی او ذلہ پہ خوشحالی گی او نن ور دنیا چے سمر مرضون و بیمارے دی دا ذلہ پریشان ہے پیسے بخل کو سردی بنگلہ بیوی موٹر بیوی نوم بابا جی جمدی و سرے والا را داغنون دا تناخ لق ممکن دا بازی مرگری پیگی آغا دا مانا کی در مالدار سوئی وصلکی ناستا ویسے اب ذرا غلی موڑی جت پریشان دیگر پریشانی نہیں او ما تسا اوراد و کلمات و خواہ و دوام راتو پا جیدہ پریشانی بخط نسو ویسے پاسی دا خیال درانی چیزی گنی پیسو تاریانی آغا زمانہ کی دا فلنکو جی دا کسی پیسے نوے ویسے ما دا پیخور کی باید تورست چلے دی دما دومره تورست چلے گیو جیداد مم دیو کارخانی مم دیو د دنیا دولت اور سمشتا او ډیر زیات نوکران ملی او ډیر زیات پریشان د شپې کې سملم د زو سره ناس کوم دا زما مخ کې خبره ده وې دومره لپه ګولې خو او ما خ غرمه بیا خوب ناراضي دومره غپه ګولې خو ډیر زیات پریشان ہے پریشانی ملي رضیات اغي وتا غوسر اورادو کو ودا وای غالباً دو یا دریر وزی پس بے اخبار کتا اغی سری داتک دا کل دنگیلی خودکشی کرے اخبار ذکرو جی پلان کی داتک دا کل ٹوپ لو زانے مولانے دا پریشانے رلس دیر نمانے کی نو دا ظلم سکون پا پیسہ نہ حاصلی دا ظلم سکون پا بچو نہ حاصلی دا ظلم سکون پا کارخانہ نہ حاصلی دا ظلم سکون پا مال و دولت نہ حاصلی گی پا موتر و پا جز نہ حاصلی گی دزر سکون صرف اور صرف دا اللہ پا یاد حاصل چے اللہ ذکر کے اور دا تجربہ دا زمان دے بزرگانو دے مشرانو پدی سیزونو تجربے کردی یو اللہ یاد ہوا لا الہ الا اللہ ہر وقت اللہ یاد ہوا دا دنیا پکار کے مصروف ہے او وقت تا ملاوے گی اللہ یاد ہوا او کل کے فارغ شے یا اللہ یاد ہوا ذکر دا اللہ کوا با خدای قسم مارتا قسم وقوڑا چرا دینا دا اطمینان و دا سکون دا پارا بہترین علاج و بہترین نسخہ بلا نشتا چی اللہ خپل حبیب نبی علیہ السلام تخی او نبی علیہ السلام خپل صحابہ تخی او رب العالمین حضرت موسیٰ علیہ السلام بندے پیغمبر تخی نو بس خدا برکت سے شکر ولد دزل پا اطمینان او پا سوچ سر جیسا لے لگا بیداری اللہ تعالیٰ دے توجہ برابر تا اللہ نم دے پکر هارون الرشید تزلا زبیدہ نیک خدواسی دیر کارونم کری دی مکی مکرمی تیو نیر روسی و پاغا زمانہ کے نہر زبیدہ وطا اگا نیر اس نیشتا خواسارشتا دا عرفات تا جسالی مزدلفی ترازی دا اگا نیر سا اثرات و سمکشتا دی ایو دیر خطرناک کو بیلی دی دیر خراب خوب کلی دی او خوب سلی اومی نیو شاید و تعبیری بلشان دی خوب یولی دوری رجا تا پریشان نہیں او دا سی خوب دیدی وی دا بیت اللہ سر اخوا کے ولا رہے مفدی مکہ مکرمہ کے او دا دنیا خلق راجی و ما سر بدمالی کے پریشان ہو دیچے علماء تا خوب بیان کا اگی دا خوری خشتا خوب دے وی طالب اللہ دا سی او خدمت اخلی کہ اگی کی بدا اہل مکہ دا خلق فیدائی ابسی وی دا نیر غندے خدمت بلنا اللہ دے خلق لبا توبرہ پیدا کے
بس هغې په زړه کې الله واچوله انجینران او خلک یې ولګولو د دنیا نه اوبه را پیدا کړلې و هغې مکې مکرمې ته راوست چې کله به حج ته راتله که نه نو اعلان به یې وکړو وی چې څوک غریبانان یې وسې نه کېږي ما له به حج ته راځي زه به یې بولم ما سره به یو ځای دی د هغې خرچه د حج چې څونه لخوا ابدي پخپله کړو او غلامان او مریان او په کور کې مریان غلامان زر مریان غلامان وینځې د دې داسې وي چې د قرآن شریف حافظان وي اومغه وینځې اومغه هلکان چې کوم غلامان یې په کور کې خدمت کوو کومې وینځې د قرآن حافظانې وي وي تاسو په جارو وخئ قرآن به تلاوت کوئ ما له به کټرم پخوئ او تلاوت د قرآن شریف بند کوئ چې کله مړه شوه چا په خوب کې وي زبیرې الله سره څه وکړه وي چې کله الله ته ور مخامخ شوم نو ما ته وی ته زبیدې نیکیا په دې را لګري دي او ډېر صدقې دي کړې او خیراتونه دي کړې دي او ډېر خلک جهادونو لمر واستې دي دا خو کما د بادشاہ د تلور نوې پیدا کړې او د بادشاہ کور کې په بادشاہ مې نوې واده کړې دا یې سم تعالی شو کوی نو زما د برکت واقع کې دا درته الله وی نو جواب ورکول او ما سترګې درکړې وې ما خپې درکړې وې ما عقل او دماغ درکړ نو ذکر دار سکه ته ما چې ته پوډري پیدا کړې بیا دار سکول وی بس اورا پیدا مودا وجود میں پارا پیدو وجه اللہ غر کشو دا سوچو وی نا سما دنو یوزے کی تعظیم دی روڑے در آگشتی بنوائی آوالی خلیتا چولا او دے کے موازن باندوی اللہ والفا نو تا اغنوالی رواغشتا واپس تی پکاسا کی کی خواهی او لوپاٹا دی پسر سمت لوپاٹا دنا پریو دیو زما د نوم عظمت دیو که لوپاٹا دی پسر سمکلو نوڑے دی واپس کی خواهی نو چی لوپاٹا دی سمکلو نو واپس دی نوڑے وخوڑا زما د نوم احترام دی کردی پاغی دی بخمد دنو دا اللہ نوم کے دیر لئے کمالی یو حدیث پاک کی رازی وی کم شیچے جمدیر دی با روانی دیگی دی با اللہ یادی دا اللہ ذکر بکی کم اوبا چی پردن کی ولاری دی با اللہ نیادی نو روانی اوبا نسخا کی تام پاکی او چی پردن کی اوبا ادرے دی پیوزے کے اللہ ذکر تے ختم شو نو سمو دا پس خوابین شروع وی کم جامت چی نوی دا اللہ با یادی او چی سمو دے واغن دیو خیرنشی دا اللہ ذکر بند وی کم کب چی پا دریاب کے اللہ یادی نو آغبا مچی مار نخکار کئی او چی کل دا اللہ نو میں بند کا دی بجال کی گیرے کم مرغے چی پا ہوا کے اللہ یادی دا جالگرنا او دخکاری نبی اللہ بچ ساتی او چی کل دا اللہ نو بند کا نو فوراں با بجال کی گیرے کم بوٹے چی اللہ یادی دی بشین او زرغونی او چی کل دا اللہ نو بند کا پاغسات بدوچی کم میوہ تا میوی بوٹے اذا اللہ یادی دی میوی بوٹی لبا اللہ بار ورکی کتوی چی دی بوٹی تا خود سراچو منو بار پٹی کے گی ورچے دا زنگل دی بوٹی تا گورے دی کلا بار چا پیدا او کم بوٹی اذا اللہ ذکر بند کا اگر بوٹی کی میوہ بنا پیدا کی میوہ بکا کم بکی کی دارنگی زمون دا انسان مثال ہم دے کم انسان چی اللہ یادی پجیبا دکی با اللہ دا ایمان میوہ پیدا کی دکی با اللہ دا نیک عمل میوہ پیدا کی دی با اللہ تا نزدی کی او چی دا اللہ ذکر بن کا مثالی دا ملی شو دا اللہ نلرش بعدی ذکرون دی رونو چی دا غیر بے فضائل را گئے ادب تا ذکر کر یو حدیث پاک کی رادی نبی علیہ السلام فرمائی چی سہر وقت سو لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک و له الحمد و هو على كل شيء قدیر گوڑا ار انسان تب انشاءاللہ کدا یادی لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملک و له الحمد وهو على كل شيء قدیر ارے سحر سل کرتا داوئی دری دری فیدی یو فیدہ خو ادادہ کی پدا غرض برد نیک عمل زیادی اللہ بدل پر طول روز کے نیک عمل توفیق ورتی گناہ بت اکرام کی دیف دا شیطان نبی اللہ محفوظ ساتھی او دریم دا پیریانو نبی اللہ محفوظ ساتھی بعضی بیماری دا انسان دا تچلگی دا پیری دا وجہ نہ لگی یا دا شیطان سے چلو کی دا انسان کو وجود کی دا غیر بعضی بیماری لگی دا بیمارو نا محفوظ شو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو بل لفظ دری دیرش کرتا پا منزب سے ہر منزب سے سبحان اللہ او دری دیرش کرتا الحمدللہ او سلور دیرش کرتا اللہ اکبر او دا ذکر دا شپید او دکی دو وقت کی دری دیرش کرتا او سار چی فاسی دا قصبے
حضرت فاطمه رضی اللہ عنہا حضرت علی رضی اللہ عنہ لګل نبی علیہ السلام ودا سے کارو کې تلار شاه ذکر دا ټول خدمت ته پخپل کې نو بابا د غلامان چا راځيګری چې عمره یې درځي فاطمه رضی اللہ عنہا چې څنګه نبی علیہ السلام ته نو ادا سے وخت چې نبی علیہ السلام کور کې نو واپس دا نو چې حضور پاک مبارک کور تراغی نو بیان ورته ویسے فاطمه راغله ایسے چو واپس کور تلار نو نبی علیہ السلام سره ډیر زیات محبت و دې سره نو حضرت فاطمه رضی اللہ عنہا کرا نبی علیہ السلام حضرت علی سے دې حدیث په راوی او اذا سے وخت راغی چې مون بس ماسوتن او دکېدو بی نبی علیہ السلام مبارک کرانه نو مون ورته پاسې دوی چې مپاسه او راغی زمو د فاطمه په لامیاس کې کېناس او خپل مبارک وګدکلا لما د خېټه سره د نبی علیہ السلام په مبارک او جنگي وی هغه اخوال یوسف په خپل سینه کې محسوس وی فاطمه نے تاسو کې چې بچی څنګه راغلی ناګه ډیر حیادار او هغه غږ وی مې چې سید داماد درلېګل سره راځي ګلو وی سیب دا په کور کې आवाज ر جارو بږي جارو وی پر کور کې نو ټول جامې د دوړو د خورو ډکې او میچرم په خپل لاس تا وای نو دا میچنه د تاولو د وجنه په لاس کې پټه پیدا شوی او سیب زمو دري یو بستر دا چې پېښ مونږ سکناس شي اغم د یو ساروي سرمنده نو د شپې په مونږ او د کیګو او دروازه بیا استوا چې غیا پېستا چې نو ما دا ضروري ګل زه خبر شوم کې تاسو ته غلامان عمریان باندې ګریری نو دې له عمره یې ور نو دې سره بلاکار خدمت کوي نو په دې بلګا سانتي راشي ګوره د نبی رسول الله سونه محبت او د خپل لور سره او هر انسان دا غواړي چې زما په لور دې راحت راشي نور خلک بخپل کار کوي چې زما لور پر راحت لیکن حضور پاک مبارک وت فرمایي وی بچي او خشي درته نه د دینم خشي وی بابا وفایا وی چې کله ودکېږي نو درې دې شکرته سبحان الله وای درې دې شکرته الحمدلله وای او سلور دې شکرته الله اکبر وای او چې کله پاسې بیا داسې وای او یو بل حدیث کی اور راوی ذکر کوي چې داسې متوقول چې هر مانځ پسې موای وی دا ستاله د خادم نه بهتر دي سماتر لکه کوز یو نوکر او یو خادم درکم ته په ډیره زیاته خوشاله شې شکر دې ماته یو غلام او یو مریو یو خادم ملو شو ودات کم تسبیحات کې درته موقول او داوه د قیامت پروز به پروردگار تعالی پرې دومره اجرونه ثوابونه درکې باغی به دومره خوشاله چې اوس د خادم او د غلام د مری پاغشتو به دومره خوشاله نشي دا پیغمبر علیه السلام خپل لور ته وکړ او بچي خپکیږه ما د بدر یتیمانان دي مال مریان بشک راغلي دي واغستان زیات محتاج دي مریان بابو یو د حضور پاک انصاف سم او دوی په لور ته چې کم تسبیحات او خپل دي تسبیحات فاطمی وي زمونږ د طالبانو ته تسبیحات فاطمی وي دې کې ډېر لوی خیر او ډېر برکت لا حول ولا قوة الا بالله بعض خلق یوځي کې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ګور یو پکې لا اله الا الله زیات او بل ورپسې ولا حول ولا قوة الا بالله زیات لا حول ولا قوة الا بالله دا یو ذکر دا دې بیر فضیلت ولاولې د تمانو لا حول د شیطان او د هر قسم ضرر د مخلوق نه انسان نشي بچ کېږي او د ولا قوة او په عبادت باندې طاقت نه ملاويږي الا بالله دا دواړه سيزونه د الله په ذات او د الله په توفیق ملاويږي د شیطان نه د دشمن نه د پیرینا او د هر قسم ضرري سیز نه بغیر د الله نه بل څوک نشي بچ کېږي او طاقت او قدرت درکې بغیر د الله د ذات نه بل څوک نشي پیدا کوله دار لا حول ولا قوة الا بالله معنا څومره خوري معنی حضور پاک مبارک یو ځل په سفر روان یو صحابي وسره په شاته فوق شاته ناس ناغه صحابي لا حول ولا قوة الا بالله نبی علیہ السلام دا کلمه اوریدا نو نبی علیہ السلام مبارک وته فرمای وی لکه خپل کلمه دی وی دا د جنت د خزانو یو خزانه ده او یو بل حدیث کی راضی دعا یا او په یو کې او یا راضی چې لا حول ولا قوة الا بالله دا او یو بیمارو علاج
او یا بیماری کې مې دي وی پدې کې والا بیماری کې دا هغه غم دې چې انسان ته سبب نه معلوم کېدا د کومې وجه نه راغلی بے سبب غم چې سړی ته پته نه لګي او پریشان دا په هغه او یو بیمارو کې پټې نه بیماری هغه یو کم او یا د دې نغتي بیماری لا حول ولا قوه الا بالله نو کدی یو ذکر ټول هغه وایو دا وایا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ور ټول ذکرونه پکې جمع شي هغه سبحان الله والحمد لله والله اکبر پکې جمع شي او لا اله الا الله ولا ذکر پکې جمع شي او ورپسې ولا حول ولا قوه الا بالله ولا ذکر پکې ده د دې وجه نه صلات التسبیح کې 300 کرته دا کلمه ده سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر او یو روایت کې وسره ولا حول ولا قوه الا بالله مشتا او صلات التسبیح طریقه خو تاسو ته اکثر مرګرو تیاری چې او کې دا کلمات پکې 300 کرته وي نو نبی رسول الله مبارک خپل ترته حضرت عباس تقول دي وی لس قسم گناهونه بدل الله معاف کی واله گناهونه لوی گناهونه پټ گناهونه ښکار گناهونه هر قسم گناهونه دا بدن پروردگار معاف کی د چې حضور پاک مبارک کم کلمات خپل لور تخی او خپل ترته خیو پمینه و تخی او د فیدی سلونه به مبارک چې د یو امیر د باغ خادم باغ کې به خدمت کو دا امیر یو ځل میلمانه راځي دا میلمانه بوت ویراده چې بوم زما باغ کې بډوړې باغ ته بوت نو دی خوشاله میلمانو ته سترګې چته شي دا بوله اصل سره چې میلمانه لاړل نو دی امیر صاحب دا مبارک راپور وی تا خو زما ډېر لوی حیا راوستا یا ور خو بې عزته شم چې بیا غستا دینداري ښکاره شوه نو زما ډېره حیا دې راوستا ته دومره ښه سړی داسې مهرباني وکړې چې زما لور د ادب ته په نکاح وی زه خو دغه یم نوکر سړی یم ستا لور به ما سره څه ګزاره وکړي وی نه بس زما لور هم نیکه جینۍ د نیکۍ په هغې ختم او هغه هم نیک خاوند ما ورسره مشوره کړې خیر هغه لور یې ورته په نکاح کړه قصه ودره خو دې راته مختصر چې لور یې ورته په نکاح کړه او دا په لومبۍ شپه د واده دې مبارک لراله نو دې مبارک ولا دې ولا راغې ورته وی خفه کېږي به نه ته به هم دلته زما په دې کور کې ناست دی پلار کره به نه دی او چې هر څوک دله هر قسمه ډوډۍ میوه درکوي ابه نه سکې ډوډۍ به دلته رالي بیا به سره خبرې دی به ته مزدوري به یې کوله او کور ته به نه راغله 40 ورځې په دې خپله ښځه ډوډۍ وخوړه نو ستا په 40مې ورځې پس راغی دې ښځې سره میلاو شو نو ښځه ورته وایي سړي ما کیسه چلو چې د دې ولیدم رانه وتښتېدې که څه مسله وی نه ته د امیر صاحب لور او ستا پلار نیک سړی دی دا نه چې ګنې هغه باندې زه بدګومانه یم خو بیا هم خامخا څه حرام او حلال پته نه لګي چې تا باندې به څه خوړه نو ما در باندې 40 ورځې حلاله ډوډۍ وخوړه ستا وجود نه پاک او زم حلال خورم زما وجودم پاک دی دا مې دې دپاره وکړل اوس به ما تاسو راغله د ښځې او د خاوند چې خپله کومه تقاضا یې به پوره کړو نو دې کې زما مقصد دی ادا که مونږ له خدای زوی راکړ نو چې زم پاک یم او تم پاک نو هغه زوی به حلالي پاک پیدا شي نیت مې هغه زوی ته لارې چې د پیغمبر علیه السلام د احادیثو خدمت نو د هغې نه والا پروردګار بچي ورکړه هغه عبدالله نوم کېښود عبدالله ابن مبارک تا اندازه لګوه چې د ښځې سره د میلاوېدو نه 40 ورځې مخکې ورته انتظامات برابر کړه وروسته بیا حلال مال هغه عبدالله ابن مبارک د احادیث یو بهترین استاد جوړ شو او د تصوف دا 4 سلسلې نه دي قادریه او چشتیه او نقشبندیه او سرور د دې کې لږ ټولو پیرانو پیر او زمونږ د امام بخاري او د امام ترمذي او د امام نسائي او د دې لویو محدثینو د چا استاد دی ورکه د استادانو استاد دومره لوی سړی چې کله وفات کېږي که نه او مریضن کدن تقریبا شروع کېږي نو شاګردان ورته راجمع دي د احادیثو شاګردان هغې ته وایي موچت کېدلې کټ نو په دا ځمکه مې سملاوي هغې وی ولې وی ګوره ولې ونه وایي تاسو زما شاګردان یې زما ډوډۍ زما حکم موچت کې په دا خاورو نه سم نو استاد حکم او دې سپین ګیري بوډا دی غلی لاسونه یې مرپي او خپې یې مرپي نو هغې اوچت که په ډېر محبت او په مینه او په ځمکه یې سملو د هغه بسترې نه او د هغه بالغ نه نو چې په ځمکه یې څنګه سملو که نه نو دا خپله ګیره او دا مخ یې د خاورې پورې بېوس کړل او چغې کړې الله یا الله ما سره به څه کې الله ما سره به څه کې
زه به تا سره ملاویږم هېڅ را سره نشته پروردګاره ستا دا نوم را سره دی دغه سپینه ږیره را سره ده بل زما وی شاګردانو په چغو چغو په ژړا شو چې دا د حدیث استاد او دا د دې بزرګانو پیر او د دې حالت ته ګوره خدای موږ به څه کوو خدایا یو دا ستا نوم دی را سره الله او دغه سپینه ږیره ده دې خاورو پورې درته مګم بل را سره څه شته نه چې دې تاله درو مسلمان چې پله کې د یو صحابي د نبي علیه السلام مبارک واورېدل د الله نوم ای الله ځان ته رانږدې که او پیغمبر علیه السلام په دې تندي باندې ښکل که وی ستا الله رسوله ما خو څه نه دي کړې او نه مې څه نیکي کړې د تا ځان ته ولې رانږدې کړم وی دا لفظ د الله چې دی اوی زما د زړه کې دی د الله نوم راکړم واقعي د الله نوم چې سړی په محبت او په مینه والي هغې کې ربي برکت او رزق وښیي